سلامونه اونې کې هلې بیا هم استاد حکمت الله پوپل استاد په درانه چوپړ کې حاضر شوی يم. هله د چنن را سره د درس موضوع کې شریک واسي. نن راز موږ د درس موضوع د ضرب عملیات ده. دا چې د ضرب عملیات څه ډول عملیات ده دا به تاسو ته ان شاء الله نن تشریح کو. نو په شروع کې لمړی تاسو ته موږ د ضرب تعریف لولو چې ضرب عملیه څه ډول عملیه ده. ضرب چې دی ضرب عربي لفظ دی. ضرب لغوي معنا وهل. د ضرب لغوي معنا وهل او د حساب په اصطلاح کښې د مساوي اعدادو د جمع کولو لنډې لیکنې ته ضرب ویل کېږي. ضرب عربي لفظ دی. ضرب معنا وهل او د حساب په اصطلاح کښې د مساوي عددونو د جمع لنډې لیکنې ته څه شي ویل کېږي؟ ضرب ویل کېږي. مثلا په داسې شکل سره موږ ولرو دوه جمع دوه جمع دوه جمع دوه. موږ څنګه کولای شو د جمع عملیه د ضرب په عملیه په شکل سره واړوو؟ دغسې مساوي عددونه چې د جمع په شکل یې د دې لنډې لیکنې ته موږ ضرب وایو. څنګه؟ دا چې اوس کله دا جمع تاسو په ضرب اړوئ په داسې شکل سره به یې اړوئ. لومړی د ټولو مساوي عدادو څخه یو عدد لیکئ، علامه د ضرب نیسو، بیا د شمارو چې دی څو دانې عددونه راکول سوي دي، یو دوه درې څلور. نو د دوی په شمېر کښې یې ضربو چې څلور دي. دوه څلور، دوه څلور هم اته کېږي او که دوه څلور واره جمع کړم هم اته کېږي. خو دغه یې اوږد شکل دی، دا یې لنډ شکل دی. نو د جمع دا لنډ شکل ته ضرب عملیه ویل کېږي. نو موږ به داسې ووایو چې ضرب عربي لفظ دی، معنا یې وهل او د حساب په اصطلاح کښې د دغسې مساوي عددونو د جمع لنډې لیکنې ته څه شی ویل کېږي؟ ضرب عملیه ویل کېږي. تاسو چې کله د ضرب عملیه دا د جمع عملیه د ضرب په عملیه سره اړوئ، داسې به یې لومړی شرط باید دا وي چې دا کوم عددونه چې موږ ته راکول کېږي دغه عددونه باید په خپل منځ کې سره څه شي وي؟ دا باید مساوي. ځکه موږ په تعریف کې وویل چې د مساوي عدادو د جمع لنډې لیکنې ته چې دی ضرب ویل کېږي. دا چې دغه جمع څنګه په ضرب سره اوړي، داسې چې لومړی له ټولو مساوي عدادو څخه یوه دانه عدد لیکل کېږي، بیا علامه د ضرب لیکو، دوی شمارو چې دوی څو دانې عددونه راکول سوي دي. د دوی شمېر چې دی یو دوه درې څلور پنځه شپږ. د دې شمېر شپږ دی، نو په شپږ کې ضربو. پنځه شپږ هم دېرش کېږي او که پنځه شپږ واري جمع کړم هم دېرش کېږي. خو دغه یې اوږد شکل دی، دا یې لنډ شکل دی. نو د جمع دغه لنډ شکل ته ضرب ویل کېږي په دې شرط چې دغه عدد به څه شي وي؟ مساوي. نو که په آینده کې چا درته وویل چې د ضرب د عملیې تعریف ولیکه، ته به ورته وایه چې د ضرب لغوي معنا وهل او د حساب په اصطلاح کښې د دغسې مساوي عدادو د جمع لنډې لیکنې ته څه شي وایي؟ ضرب عملیه ویل کېږي. دا چې موږ به څنګه جمع په ضرب اړوو، له ټولو مساوي عدد څخه به یې ولن عدد نیسو، بیا به علامه د ضرب لیکو او د دې شمېر چې دی په هغه کښې به یې ضربوو. دغه رقم به تاسو د جمع عملیه په ضرب عملیه سره اړوئ. اوس راځو ضرب عملیه کې درې دانې اساسي برخې دي. یعنې ضرب عملیه اساسي برخې په دې معنا چې د ضرب عملیه له کومو شیانو څخه جوړه شوې ده. د ضرب عملیه له دریو اساسي برخو څخه جوړه شوې ده چې یو ته وایي مضرب، بل ته وایي مضرب پیه، او بل ته بیا وایي د ضرب حاصل. مثلا موږ اوس ولرو وایي دوه درې څلور، دوه سوه څلور دېرش، ضرب کوي په دوه درې کې. کله چې تاسو عددونه ضربوئ، لومړی مهمه دا ده چې باید ستاسو د ضرب په عملیه کې ضرب ضربانی باید ستاسو زده وي. د ضرب ضربانی څخه بغیر تاسو نسو کولی د ضرب سوال نه حل کړئ. لومړی باید تاسو ضرب ضربانی زده کړئ. نو اوس راځو دوه سوه څلور دېرش اخلو په دروش کې یې ضربوو، یا دروش را اخلو په دوه سوه څلور دېرش کې یې ضربوو. نو دا د درو ضرب ضربانی به وایس
له سلورو پوری له د دریزر بزر باندې تر سلورو پوری وایس یو درې درې دوه درې شپه درې درې نه سلور درې دولس دولس سیدی لمړی خانه لیکل کیږي دوامه خانه حاصل نیول کیږي حاصل یو ور دلته نه جمع کوو یو ور دا پدی کې ضربو دا د دریزر بزر باندې تر درو پوری وایو بیا حاصل ورته جمع کوو یعنی یو درې درې دوه درې شپه درې درې نه او درې درې نه یو دی حاصل درلودی دا هم لس تاسو به دا صفر لمړی خانه به ولیکئ دوامه خانه به د اصل په ډول نیسی وروسته د درو ضرب ضرب باندې تر دوه پورې وایس یو درې درې دوه درې شپږ یو دی حاصل درلودی دا هم و لمړی عدد چې مزار کوي بیا وروسته دوام عدد یا لسس خانه ضربو دا چې تاسو لسس خانه ضربو جواب باید تر لسس خانې لاندې را شروع کړو نو د دوه ضرب ضرب باندې به وایس تر څلور پورې د دوه ضربه ضربانې ووایس تر څلورو پورې یو دوه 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 څلور درې دوه شپږ څلور دوه اته اته اصل نه لرو د دوه ضربه ضربانې وایم تر درې پورې یو دوه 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 څلور درې دوه شپږ څلور دوه درې شپږ بیا راځو د دوه ضربه ضربانې تر دوه پورې وایو یو دوه دوه او بیا دوه دوه څلور وروسته د دې د حاصلونه چې د ټوله عدد د دا ټول عملیه د ضرب حاصل راو بسی دغه را کړی شوی دونه چې جی د لاس راغلی دونه چې جی دا یو په بل جمع کو د ټول ضرب عملیه حاصل په لاس راکی ل دوه لاندې کوم عدد نه څه دوه به ولیکو صفر او اته چې جمع کو هماغه اته کیږي او شپږ چې جمع کو دیارلس کیږي یو مې حاصل هغه حاصل پر څلور جمع کو دا بسی پنځه نو د ضرب عملی کې د اول عدد وایي مضرب پیه مضرب معنا ضربیږي پیه معنا پدی کې یعنی پدی کې ضربیږي د لاندې عدد پیه پدی کې ضربیږي مضرب معنا ضربیږي پیه معنا پدی کې او دا دوه عام عدد چې دی دا بیا مضرب دی مضرب معنا ضرب کېدونکی دی او دا جواب ته وایي ضرب حاصل نو ضرب له دریو برخو څخه جوړ شوی وو یو مضرب وو کوم چې ضرب کېدونکی عدد دی بل مضرب پیه مضرب معنا ضربیږي پیه معنا پدی کې او بل د ضرب حاصل دغه نتیجه ده نو ضرب تعریف مو وکړي چې د مساوي عدد د جمع لنډې لیکنې ته ویل کیږي دا چې څنګه به موږ جمع په ضرب اړو له ټولو مساوي عدد څخه به یې ورنه لیکو د دې شمیر چې دی په هغه کې به یې ضربوو دا د دغه جمع لنډ شکل دا ضرب سو نو ځکه وایي چې د جمع لنډ شکل ته څه شي وایي ضرب وایي ضرب له دریو اساسي اجزاو یا برخو څخه جوړ شوی دی چې هغه مضرب دی مضرب پیه دی د ضرب حاصل دی په یو مثال کې ممتاز ته واضح کړل چې دا لومړی عدد چې دی دا مضرب پیه دی مضرب معنا ضربیږي پیه معنا پدی کې دا دوه عدد چې دی دا ور ضربیږي مضرب دی مضرب معنا ور ضربیږي او د دې هغه نتیجه چې دی دا د ضرب حاصل دی اوس د ضرب په عملی کې یو مهمه نقطه ده چې باید پام وسي هغه دا ده چې د ضرب په عملی کې د صفر خاصیت کله چې د ضرب په عملی کې صفر راسي نو مثلا د صفر خاصیت د ضرب په عملی کې دا دی چې کله تاسو عدد په صفر کې ضربو یا صفر په عدد کې ضربو په دواړو حالات کې به جواب تاسو باید صفر ولیکي مثلا تاسو ولری صفر ضرب پنځه صفر ضرب پنځه صفر کیږي او که داسې ولری چې مثلا پنځه ضرب صفر بیا هم نتیجه څه شي کیږي صفر کیږي یعنې د صفر خاصیت د ضرب په عملی کې دا دی که چیرې تاسو صفر په عدد کې ضربوئ هم باید صفر ولیکئ او که عدد په صفر کې ضربوئ هم باید جواب یې صفر ولیکئ دا ولې صفر کیږي ولې صفر ضرب پنځه صفر کیږي دا په اصل کې دا معنی دا صفر کې دی پنځه وار دی دا اصلي شکل یې د جمع شکل دی ځکه موږ ویل دا زر چې دی د جمع لاندې شکل دی یعنی دا صفر پنځه وار جمع شوی و نو صفر چې پنځه وار جمع کو خو بیا هم هغه صفر کیږي نو دا یوازې د ضرب شکل نتیجه یې ځکه بیا هم صفر لیکو او که عدد په صفر کې ضربو هم صفر کیږي ځکه دا د ضرب د عملی او تبدیلي خاصیت دی که چیرې د عدد ځای تغیر ورکو د ضرب په عملی کې تغیر نه راځي نو که دلته جواب صفر لیکو دلته هم باید جواب څه شی ولیکو صفر ولیکو نو موږ د ضرب عملی کې دا زده کړله که چیرې موږ عدد په صفر کې ضربو یا صفر په عدد کې ضربو په دواړو حالات کې نتیجه باید صفر ولیکل سي اوس یو مثال عبارتي مثال مثلا زه وایم وای په یو کمپنۍ کې مثلا یو کمپنۍ ده یا یو شرکت دی مثلا هغه شل تنه کارکوونکي لري شل تنه کارکوونکي لري هر کارګر ته دی درې سوه شپېته افغانۍ کارګري ورکوي وایي د ټولو کارګرو مصرف به څومره وي څنګه ګوري شل تنه کارګر دي شل تنه کارګر دي د هر کارګر چې دی هغه درې سوه شپېته افغانۍ
کاریګری لري نو دا ټول کاریګرو مصرف مو څومره افغانی کیږي نو چې کله تاسو د ټول کاریګرو مصرف پیدا کوي تاسو د دغه کاریګرو شمیر او د دې معاش سره ضرب کوي تاسو د ټول کاریګرو اغه معاش چې دی اغه پلاس یا مصرف چې دی پلاس کی یعنی تاسو برابرلار سی 318 به ضرب کوي په شل کې اغه د دې نتیجه چې ده اغه تسته د دې اغه ټول مصرف چې دی اغه پلاس کی دا چې موږ ویل چې موږ ول عدد راخلو په صفر کې ضربو باید نتیجه صفر یعنی صفر په صفر کې باید صفر ولیکو صفر په شپږ کې باید صفر ولیکو صفر په درې کې باید صفر ولیکو او که چیرې عدد په صفر کې ضربو بیا هم صفر ویل کیږي یا مثلا یو بل مثال راکې وایي په یو باغ کې اتلس کتاره ونې دي په هر کتار کې لس ونې ولاړ دي په ټوله باغ کې څو ونې دي تاسو د کتارو شمیر د ونو دا د کټارو شمیر د ونو په شمیر کې ځار کوي تاسو ته وایي چې په ټوله باغ کې دونې ونې ولاړې دي یا مثلا تاسو ته وایي وایي د ټوکر متر په 15 افغانۍ دی د اویا متر ټوکر قیمت به څومره وي تاسو د ټوکر قیمت او د دې څومره متر چې تاسو غواړئ دا سره ځار کوي د ټوله اویا متر قیمت ټوکر به دومره قیمت سي نو دا د ضرب عملیه چې تاسو ته مو وښول ضرب عملیه مو تعریف کړله اساسي برخه مو درته وسولې عبارتي مثالونه یې سول دا د ضرب عملیه د جمع لنډه طریقه وه انشاءالله د دغو مثالونو په زده کولو سره تاسو کولی شئ د ضرب عملیه زده کړئ مننه